د فریج صفائی مې لګولې وه، نو ما زه تاسو یو څو خبرې د دې شیر کړم. سلامونه، امید کوم چې ټول به ښه یې، ټیک ټاک به یې. یو څو دغه د خیمه ضروري، لکه دا چې اوس دا فریج کې چې کوم د لاندې دغه یې که نه، دا خانه دا خو زمونږ د سبزي او د فروټ وي. نو چې دې کې مونږ کله داسې ټیشو کېږو چې دا څنګه پکې اوس ما کېښو، لکه دا اوس سبزي ختمه وه، چې کله سبزي ختمه شي نو زه فریج لږ رئیساري کم، مطلب صفایي کم. نو دغه شوه. اوس دې کې چې دا فروټ پروت دي که نه، چې چېرته دا فروټ په هفته کې خرابېږي، د دې ټیشو سره به دا په میاشت کې خرابېږي. داسې ټماټر که دې کې چې ته یو دانه خراب هم شو که نه، او هغه اوبو کړي نو هغه به نور فروټ ته څه نه وایي، ولې چې لاندې خو ټیشو دی. د دې خاص خبره دا ده، مخکې به ما هم نه کولو، خو یو ورځ ټماټر پکې خراب شوی نو هغې نه ماله دا آیډیا راغله چې ما وکړه. او یو خو د دې شي صفایي میاشت ضرورت نه، دا دومره صفا نیټ پروت دي. ښه دویمه خبره چې دا اونی بار ځه چې شله ما پورې ګول ګول تاویږي، هر وخت به ما پورې تاویږي. دویمه خبره دې کې دا یو شیټونه وي، دا تیار ملاویږي که نه، د دې رول هم ملاویږي، دا څه دي سپین هم وي او کارټونان والم دي، فروټ والم، فروټ هم پرې جوړي قسمه قسمه. ما خو آنلاین تیار راغوښتي، ما خو ملټي کلر کې راغوښتي، خو ما ته راغلي صرف ګرینو. زموږ آنلاین والا کله سیسټم سم دی چې ته سم شی به راشي. د دې وجې نه دا فریج محفوظه ډېرې. مونږ خو چې کله راغوښتو هغوی چې عمر در باندې تېر شي بیا هله پوه شي. مخکې پوهېدونه دا دې تاسو ته ښکاري د لاندې نه دې زنګ اغوستی و. ښه دا زنګ کوم وجې نه اخلي، دا شیټو ته ښکاري، دا زنګ دې وجې نه اخلي چې مونږ فریج بنده ولګوو. فریج نه اوبه کوي او بیا اوچوي، اوبه کوي اوچوي. زمونږ خلکو کې دا خبره ده، د مجبوري نه وجې نه یې کوي چې بجلي ګرانه ده، نو چې ټوله شپه فریج مونږ ولګوو، لکه 12 بجې شپې ولګي، نو ټوله ورځ بیا لکه سهار 12 پورې یا سهار 10 پورې لګېدلي بیا مونږ بند کړو. هسې چې دی لکه نارمل زه هم چې کم هم لګېدلي، خو فریج لګېدلي. اوس وګورئ ما بالکل کم لګولی دی، لا موسم یخ دی، دا هم دومره یخي که نه چې لاندې که 24 غنټې دې ولګولو بیا هم راته لاندې شی نه واوره کړي، مطلب اوړه شو لږ کلک، دومره سخت کړي چې استعمال کې نه راځي. چې کوم ځای کې اچار ایږدئ، لکه دا دلته زما دا خانه د اچارو ده، نو دلته ما لاندې ټیشو کېښو، که تاسو دا ټیشو ښکاري، دې خوا نشته، دې خوا نشته، دې ځي پورې ما ټیشو ایښی دی چې ماشومان دي جیم راواخلي، اچار راواخلي، نو سم ټایم کې بوتل ښایي نو چې کېږي نو هغه دا ځیم څښا کړي او بیا راته صفایي هم جوړېږي. نو د دې اسانتیا دپاره ما دا کار داسې کړی. ښه یو بل کار چې دا درته وښیم، دې کې څه چې خلاص یې کړم، دې کې ما ماسته ایښي دي. دا ماسته چې اوس ختم شي نو مونږ به بیا نور وغواړو. 500 روپو ماسته وغواړو، داسې بالټي کې کېږي، خو ډکنه ډېره ښکلې کلکه بند شي. ټیفن ورکوټې پرې وځي، هغې کې هم نه راځي. د سټیلو لوښی چې دی پتیله، هغې کې راپسې شملې جوړې کې نه پرېږدي. دې کې چې اړو چا ته پته نه وي، ما ته پته وي، بس کور کې 2-3 کسانو ته پته چې دې کې ماسته دي. مونږ پسې کمې کارنامې څوک کوي، دا سړي راپسې کوي. شپې ناوخته کې شملې جوړې کړي، بیا پروا نه وي راغواړي. مې ښه ورېږه که نه، داسې ډېره ستړې کړې یم. زه اوس دې کې کېنم، دې وایي که دې کې د شنو مرچکو لیمبوالې اچار دی. صرف ما ته پته ده 2 کسانې چې کومې روټۍ رالي که نه، هغې ته پته ده. نو بس آیا دې نه ماسته رابار کړي او دې کې محفوظه پراته وي. لکه زموږ دا د 500 ماسته چې دي که نه، دا 3 ورځې ښکلې تېرې کړي، بیا هغې نه بس بیا وغواړو. که 2 تېرې کړي که 3 تېرې کړي، دا دې باندې نه ده، دا په دې دغه ډیپینډ کوي چې لکه څونه زیات استعمال کومه ورځو شو. بس اوس مې فریج دا صفا کو او مې وینځلو، او د دې دا دغه ختم شوی دی، دا به راغواړو ورته. بل نوی فریج شته کور کې، د وي رابار که ستړي شو. مې ولې رابار کړم چې څو پورې دا فریج کار کوي، سم دم فریج دی، نو چې دا کار کوي خو د دې کار به چلو که نه، چې کله کار نه کوي بیا به ورسره ګورو. او اوس دې خوا دا ماحول راته پاتې دی د کچن، لږ دا به م را سنبال کړو. انډې مې بوایل کړی، لوښي نیم وینځلي شوي دي، نیم به وینځو. نو بس اوس به لګیا شوم دې خوا کار باندې چې دا کار راغونډ کړمه. اوس نور کار مې وکړو، اوس دې خوا چې دی پوچه مې مالګه کړې، یو ساعت فینایل کېدی، بس دې لږه دغه بند کړمه، نو ټپ نه دغه نه خلاصه خبرې. خو دا کار چې وشي که نه، دا زړه مو سم خوشحال شي. سبزي مې ویل چې بیا لاړه شم روړه، ما یاره له 2-4 روړه، نو ښه به وي. بس یو استري پاتې شوه، استري کول دي، د کار ختمول نشته. دې نه پس بیا د روټۍ انتظام کېږي، د غرمې د روټۍ. خو چې دا کور سم شي که نه، نو لږ شانتې خو انسان ته دغه میلاو شي، تسلي چې څه کار خو وشو که نه پکې. یا څه شو کشر خان چې دی د هغه پرچه ده، پرچې ته ځي، نو ما دل ناشته له تیاره کړم، وینه ناشته نه کومه، او دغه دی اګیراله راکه مال ښه
دا حال هغه کړي دا فساد اکثر دا کمبل دغه شانتي هغه ولي نو هغه مې ورته بوایل کړي دا میز چې ونه ګورئ ښه تاسو به دې میز باندې نظر نه اچوئ انا ورته وویل شو دا ورته کېږي منځه نو خندلې وي دا یو خو د کونتر هګۍ نو ما ورته دا د کونتر عام چې ټولو کې ورکوټې دا دیسي چرګې دغه شانتي ورکوټې هګۍ وي مالکه بند کړو بس سبزی پسې راغلم دا کارم زما یې که نه او سبزي کې اکثر زما چې کم زیات ما دپاره کشش لري هغه د شنه سبزي که نه لکه دا شین ساگ چې کم سټایل دا زما ډېر زیات خوښي زه به دې نه سبزي اکثر اخلم دا شنه لکه پالک چې دا څونه قسم ساګونه یي سلاتونه چې دا زما ډېره فیورټ دي چې چېرته داسې رړی ووینم چې په هغه ټولو شنه سامان نه ډکوي شنه مرچکي شو بادرنګ شو سلاتونه شو ساګونه شو نو زه هغې ته خامخا بیا زه هغې نه اخلم او زړه مې وایي چې دا ټول واخله دومره مې خوښي خو نن خو خیر نه ساګ ښایسته و او نه مولې ښکلې وې لکه شی نه ختم شوي وو خو بس یا به یې روړي نه بادرنګ لږ ورکوټي بادرنګ زه اخلم ابو مې د الله وبخي هغه خو ایرفورس کې نوکر و موږ به شاهین کیمپ کې پېښور کې اوسېدو هملته کې پیدا شوې وم هلته کې لویه شوې وم نو ابو مې امې ته وایي زه چې دا بادرنګ مې کرلي دي بډې بډې بادرنګ نیولي وي پته نشته چې څه شي دا راپسې څوک پټوي نو ما زه کې ویلې ابو ته مونږ ځان سره بوځو نو مونږ یې وخورو که نه هغه ته خو به پته نه لګي دا په نور کار لګیا و مونږ داسې واړه بادرنګ وو البته نه مونږ روشو کړو مونږ به هلته کې وخوړه د بچپن ښایسته خبرې او ښایسته یادونه اوس خو سبزي م لاړه د خلکو اغستونه ووته دومره ګراني ده او مخکې به دا سبزي فري وه خلکو به کرله یو بل ته به یې فري لیږله لکه زما ابو به اوږه او ادرک دومره ډېر کرل او ټولې محلې له به یې ورکول چې څونه آس پاس خلک بوجان پهچان کې خو اوس وختونه بدل دي ای کشره دا واخله سوري وای کشر خان خو سم په سړیتوب دی ویښته دې کټ کړي دي تاسو که ته ما پکې هم لمبلو پچم شو نه مې وکتلې کنه ته لګوخې واړو راواړو زب دې راغسته چې کټه کوئی شرمولو راته ولې پسې یو شرمولو سم دم ښکارې دا چې کله چې پته به درته ولګي دومره غټ پاتې دي سم یو شرمولو دا مې ویلو چې اوږده کومه تنګول دې راغستي نه لا به یې نه اوږدې وایي ټول خلکو یې وینه تینسکي وي غټېږي نه ویښته پې ځکه کټ کا رښتیا سم د مرغۍ بچې ښکاري چې ویښته دې کټ کو ورکوټې پیشو څه شوه سپینه چې آی ولمبوله که نه هغه هم ستا په شانتې مخې راوتې و دونه دې دا کټ که که نه وایي خوراک ما چې لږ دې ښه کم که نه خوراکونه کوه چې لږ غټ شي مړاړو غټېږي نه که نه وایي که ډېر خوراکونه را باندې وکړي که نه رانه نه جوړېږي هغه له خو خدای پاک ورکړې ده موټاپه ما دې ونه شرمولو نه هیله ورشه ته یې سم راله کټ که دا دې توخې دا دې څه پرېښي دي لا لوندري وایي دا چې وچ شي که نه وای ظالمه دلته نه دور وایي دا څه دي داسې کا دا وګوره دا د ویښته کټ کړي دي اسې دې مخ اوږد دی ودرېږه دا به داسې شي دا چې اوس وچ شي که نه دا به داسې م راشي او داسې به م شي داسې چتری به جوړ شي در باندې او توبه مې دی خدای ته زما ته دا نه یاد کړي دا راته چا ویلو چې دا داسې گنجي کا دا راته چا ویلو فوجي کټ راته ویلو ورنه فوجي کټ مې ورباندې دروغ به نه کوې نه کومه درته مې ویلي فوجي کټ نه ما ته نه ویلو مشر خان درته ویلو چې فوجي کټ وکړه ما ته نه ویلي ما درته ویل سمپل کټ وکړه چې کم خلک کټ کوي نارمل هلکان چې سړي چې کم ویښته کټ کوي هغه شانتې کټ کړه او دا د داسې څه سمه راته مادوري ډیک شټ ښکاري سمه راته هیروین ښکاري په دا تندي دې ویښته راله ته راته لږ وګوره نه داسې مه کوه که نه داسې په تندي یې راوله مخ اوچت که اوس مخ اوچت که داسې نه که نه مړه سم شه که نه سم شه که نه داسې لږ لاندې را پرېږده داسې مخ لږ اوچت که اوس روښناته وایي سمه مادوري ډیک شټ وایي په نه ژړه مه شي وایي دومره ښایسته ښکاري کټ که که نه کټ که ښه دا کټ که شابه تکړه شه ویلو خواستم نه جوړلی نو بیا دې پکې ویښته کت کړي نو څه وشوه داسې مه کوه خراب به شي په منځ یې کټ که شابه زه درته درېږه خیر موږ سره تا نه هم زیات ټایم نشته بای ښه دا کیلې وخوره ځه دنه لاړم او خپل کار کوه سبزي مې فریج کې ایښله همدغه سوچ مې ورپورې کولو ما ویلم دا سبزي مونږه لکه زه په هفته کې 2 ځله سبزی پسې ځم که نه 2 ځله یې روړم او که زه لاړه نه شم کشر خان مشر خان کې څو کس ولیږم روړي نو زه وایم چې دا فریج که مونږ ډېر هم ډک اوس خو ما لږه سبزي راواغسته د ګزارې والا ځکه چې په بایک باندې ډېره سبزي نشم راغستی زه نو ما وی چې که مونږ سم وکړو که نه ډېر هم دا فریج ډک و
دا کور ډکو د سامانونو دا کچن ډکو بیا ختم شي. وایي نیمګړې دنیا ده، پاتې دنیا ده، نه چا پوره که نه به پوره شي، نه چا ډېره که نه به ډېره شي، که چا ډېر هم که که نه هغې نه پاتې شوه. نو دې نه ښه ده چې بس ښه خورئ، ښه اسکئ، مه د چا په خبرو کې راځئ، مه غیبت کې راځئ او ځان له پر سکونه زندگی تېروئ. مختصر غوندې ویلوګ مې جوړ کو. که خوښ شوی مې نو لایک یې کوئ، مخ ته اخوا دیخوا ورولی. ملاویږو بیا په نیکسټ ویلوګ کې. او بس دا که اوږې او پیازونه راپاتې شو دا اوچ دي، دا به فریج کې نیږدو. الله پامان.